مرغوی په یو کلی کې د مرغویو پرم و. هغه پرم والا ملک ډیر ښه انسان و، خو کار کې لږ سخت و. د هغه پرم نه به د کلو وړو وړو پرمو ته هم مال تلو. مال وړاري والا کې سلطان هم و. یوه ورځ سلطان مال روان کړی و، په لاره کې ورته یو مرغوی راوځي. سلطان چې هغه مرغوی وګوري نو سوچ کوي، اره وا دا خو مرغوی دی، دا به هم یو سمه او ځان ته به خرڅ کوم، د دې پیسې به بیا ماته میلاو شي. بیا سلطان هغه مرغوی واخلي او ګاډی روان کی. کله چې پرم ته ورسیږي نو هغه نه بد سلطان وایي، صاحب ما نن ستا دپاره یوه 500 مرغوی راوړی دي. ما ته مشر وویل چې یو ورکې زفي اوسا او مالک نه د هغه پیسې ځان ته راواخله. سلطان ته فکر مه کوه، تا ته به د یوه مرغوی زیاتې پیسې درکو. منشي ګاډی نه مرغوی کوس که چې سلطان زر زر پاریخ کو. بیا ګاډی نه مرغوی کوس کی. سلطان مخام کور ته لاړ شي، د هغه ښځه وایي، سلطان راغلی نن خو ډېر خوشحاله لیدی شي. خیر خو دی سلطانه، که څه شوړه مړه دې وهلی دی چې دومره خوشحاله یې؟ او بیګم نن مې چې ګاډه د ځنګل په لاره بوتلو نو ماهې کې راته یو مرغوی میلاو شو او هغه مرغوی مې خرڅ کړلو. واه سلطانه، دا خو دې ډېر ښه کار وکړلو. سبا ورباندې یو چرګ راړه چې ډېره سرکه او کړی ورکې جوړه کړو که څنګه؟ ته فکر مه کوه بیګم، کله چې سبا شي نو ته بیا ګوره چې زه څومره غټ چرګ ورباندې راوړم او بیا به وخورو. ښه کړی به ورکې را جوړه کړو. هلته کې منشي مرغوی ته ناست وي، پرم ته پرا کوي. اها مرغوی کومه چې سلطان خرڅه کړې وه هغه د سنی والا اویه وکي، خو اها د سنی والا ویا اهی مرغوی نه لاړه شي بلې مرغوی پلا. اری اوس مرغی ته د خوراک ورکه، ولې ټایم د زه زر تر زره دانی ورکوم چې بیا زما. بیا ګجر مرغوی ته ورشي. ګجر چې د سنی والا اویا وګوري نو ګجر وایي، اری دا خو د سنی والا اویا د زما خو قسمت کولاو شو. زه به دغه مرغوی یوسم او اویا به هم راواخلم، داسې به زه مالداره شم او ځان ته به پرم جوړ کوم. بیا گجر اها مرغوی او ویا رواخلی، اغا نئی کورتا یوسی. ای مرغوی زه در تا ناسیم، تر چو چی تو بلا ویا کوی چی زه مطمئن شم. بیا دیر وقت تیر شی خو مرغوی ویا نا اوکی، هغه نبد گجر وایی، آری تو ویا ولی نا کوی. گجر فرم تا زان رسوا، ما غلط مرغوی را خستی ده، زه باید زر ورشم. هلته کې مرغوی ویا اوکی خو ویا لاړه شي بلې مرغوی پلا. بیا ګجر راشي نو ملک ورنا تپوس کوي، ګجر ولې وفاس راغللې؟ که څه درنه پاتې دي. صاحب زه لاړو ما لږ ضروري کار مې و، مرغوی ته مې دانې نوې ورکړې، دغه غد پاره راغلم. اگه جر ورک دانی زه زم لگ ارام کوم، تا اخپل کار خلاص که. که دشپی دو پارا پتی که گی نو اجری تا راشا، دروازه با در تکو لاو فاتی بی. نا صاحب کور که هم سوک نیشتا دی، زه حال تا کی زم تا ارامو که زه اخپل کار خلاصا ووما. بیا چی گجر پرم کی مرغوی اگوری نو دا سونی ولا ویا هم موجوده بی. خانو دا دغه مرغوی ده، تیزل خو می غلط مرغوی ولی و دیزل می لاستا اصلی مرغوی راغلا. بیا گجر اها مرغوی کورتا یوسی او بلی مرغوی سرعی بن کی. اوس خو با ووی که ولی کی وقت لگی گی، سبابی اگورم اوس بزا هم لک ارامو کم، زکا چی دیر ستاره شون. په سبا سلطان د کلیوالا یو دکان ته ورشي. خانا تا سره چرګان نشته دی، پنجره خو دې بیخي خالی ده. سلطان وروره، ما سره د چرګ اخیستلې دپاره یوه روپۍ هم نشته دی چې زه خپل دکان ته لږې چرګې راوړم. اره خانا زه خو راغلی وم چې تا نه ښه چرګ واخلم، خو ته هم غریبي، تا سره پیسې نشته نو چرګان به کومه نه راشي. سلطانه ما سره خو پیسې نشته دی، که تا ماته لږې په قرض باندې راکړې وه نو دا به ستا ما باندې ډېر لوی احسان وي.
خانه پیسې خو په قرض نشم در کولې خو دې کلی کې چې کوم پرم دی هغه پرم نه به په قرض درته مرغوي راواخلومه سلطانه که ته داسې وکړې نو دا خو به دما باندې ډېر لوی احسان وي الله دې اجر درکړي سلطانه دې خبرو کولې نه بس سلطان د هغه پرم والا مالک ته ورشي صاحب عدلته کې خانه دی هغه ته په قرض مرغوي په کار دی روپۍ به بیا درکړي خو مرغوي په قرض ورکړه او سلطانه زه به په هڅه باور وکړم ته ما ته به پیسې راکړي او که نه صاحب هغه ډېر ښه هلک دی ته مرغوي ورکړه په قرض باندې چې کله مرغوي مخامه پورې خرڅ کړي نو زه به د پیسو دپاره ورشم او پیسې به درته راوړو ټیک ده سلطانه ته چې ورباندې به ورکوې نو مرغوي ورړه بس یو ګاډه پاتې ده نور نشته دي بیا سلطان د خان دکان ته مرغوي ورړي په دې کې د سونی والا مرغوی هم وي خانه ما درته مرغوي راوړلو مخامه پورې چې مرغوي خرڅ کړي نو د هغه پیسې به بیا جمع کړي او ماته به راکړي سلطانه ته د پیسو فکر مه کوه تا چې ما سره مرسته وکړه د دې احسان به زه کله هم زهیر نه کومه بیا څه ساعت بعد سلطان یو چرګ واخلي او کور ته یې یوسي اری وا سلطانه تا لکه چرګ راوړلو نن خو دې لکه چوټي هم زر وکړله بیګم چوټي مې نه ده کړې زما لږ کار پاتې دی هغه خلاصومه خو ته دغه چرګ خوره سور کا سلطانه د چرګ فکر ما کوه دا راته ووایه چې کړهیي ورکې جوړه کوم که سلن بیګم زه خو وایم چې کړهیي به ښه وي ځکه چې ډېر وخت وشولو چې مونږ کړهیي نه ده خوړلې هلته کې خانه دکان کې یو مرغوی هم نه وي خرڅ شوه خان ډېر خفه وي ارې تر اوسه پورې یو مرغوی هم نه شو خرڅ د سلطان رفتو وه هم د یال له تره سره مرسته وکړي وه مو ما شرموي دی دغه سوچ کولو نو اچانک هغه مرغوی د سونی والا ویه وکړي اری دا خو د سونی والا ویه دی زما سوال لکه خدای پاک قبول کړلو زه به دغه ویه خرڅه کوم چې سلطان ته پیسې برابرې کوم ګجر چې کور کې مرغوی وګوري نو ویه نه وي کړې هغه نه بد ګجر وایي اری دی زلمی بیا غلطه مرغوی راخستی دی که زه اوس پرم ته لاړ شم نو مالک پرا باندې شک وکړي ما خام به بیا ورشم او هغه مرغوی به راواخلم هلته کې د خان دکان ته سلطان ورشي د پیسو دپاره اری خانه تا خو یوه مرغوی هم نه ده خرڅ کړي ما ته پیسې کومه نه رکوي ما خو مالک سره وعده کړې دی چې زه و پیسې در وړم سلطانه ستا وعده به زه پوره کوم ما مرغوی نه دي خرڅ کړي خو ما ته د سونی والا مرغوی میلاو شوه اری خانه مذاق خو ته هم ډېر کوي ما ته پیسې راکړه چې زه پیسې مالک ته ورړم سلطانه پیسې به ضرور درکوم ځکه چې تا ما سره مرسته کړې وه نو تا به زه هیڅکله نه خفه کوم ته فکر مه کوه بیا سلطان پیسې واخلي هغه پیسې مالک ته ورکړي سلطانه خان خو د ودې ډېر پکه او پیسې درکړلې دي نه علي به مونږ هم مرغوی لګې په ارزان ریټ ورکوو ما خو درته ویلي وو چې خان ډېر ښه هلک دی هغه خپله وده ضرور پوره کوي ودرېدو وده یې پوره کړله دوی خبرې کولې نو ګجر راشي ګجر ته مالک وایي ګجر ته دلته کیسه کوي خیر خو دی نن خو پرم هم خالي دی څه پرم خالي دی دا څنګه کیدلی شي زه خو هر شوم تباه شوم ولې ګجره ته ولې غرق شولې که زمونږ چرګ وتلې باندې ستا زړه بد دی داسې خبره نه ده تا چې کومه مرغوی خرڅ کړې دي هغه کې یوه مرغوی د سونی والا ویه اچولې څه د سونی والا مرغوی خان ځکه ماته وویل چې ماته د سونی والا مرغوی میلاو دی دا هغه مرغوی دی چې کومه ما ځنګل کې موندلې وه هی سلطانه غرق شولې غرق بس دوستانو که تاسو دغه ویډیو خوښه شوې وي نو دا درسره لایک او چینل درسره سبسکرایب کړئ بلې ویډیو راتلو پرې د لوی الله په امان